د کورونا وایرس په جنن په دویم ورځم په خبر نه نورو زلو ته ترانسپورت بند دی. د ترانسپورت د بندې په وجه خلک ګڼ شمېر مشکلاتو سره مخ دي. دا وخت زموږ همکار موسی کمال د جی کیم اډې مخې ته ولاړ دی. دا غنه د اډو پاک له نور تفصيلات معلومو. جی موسی، دا وخت څه صورت حال دی؟ جی بالکل، دا ټیم حجی کیم اډې مخې ته موجود یم. د تیرې ورځ راسي حکومت اعلان کړی د کورونا وایرس له وجې نه د ضلعو ترمنځ په ترانسپورټ باندې بندیز لګېدلی دی. تر د 12 ستمبر پورې به دغه ترانسپورټ بند وي. د دغې د وجې نه خلک ډېر په ګڼ تعداد کې راغلي دي، ځکه چې نن د اتوار ورځ دا د هفتې او د اتوار په ورځ باندې هغه خلک کم چې پېښور کې کاروبارونه کوي، پېښور کې نوکریانې کوي، هغه ځي دغه مختلفو ضلعو ته، خپلو کلو ته، خپلو علاقو ته، بیا د پیر او د منګل په ورځ په دغه سهار باندې دو واپسي کوي. نو چونکې سبا هم د پیر ورځ دا خلک به واپس راځي دغه ډیوټیانو له، او ډیوټیانو له به راځي او دغه ترانسپورټ چې نه نو دوی ته به ډېر سخت مشکلات دي. دا ټایم را سره یو مشر هم ولاړ دی، هغه هم چېرته روان دی، د هغه نه پوښتنه کوو چې د خلکو ته څونه مشکلات دي دې حواله سره. جی یقین ساتي خلک دومره مشکلات سره مخ دی چې اندازه نه کیږي، ځکه چې دا کم گاڑی بار ولاړ دی کنه، دا مو مانګې قیمت غواړي، یو په شپږ باندې سیوا کوي، یعنی غواړي خلک خو نه یې ساریږي، ځکه چې یو هفته دلته ډیوټي کړي، خپل کورونو ته ځي، څوک نوخار ته ځي، څوک منګورې ته ځي، څوک مردان ته ځي. انتهایی مشکلات دی. 12 تاریخه پورې چې دا کم حالات جوړ شوي دي، نو یقین ساتي چې دا عام ولس چې کم دی هغه ډیر سخت ستونزو او مشکلاتو سره مخ دی. پاتې کیږي په یو صورت هم نه، خو د ګاډو دا کم ګاډي چې دي دا پرایویټ، د دې یو په لس چوندا کریانې سیوا لی. نو اصل خبردار کله چې لاکډاون لګي نو دا غینه ټول خلک چې دینه دا خو په یو ځای نه کنا، ته پېښور خلک په سواد کې، د سواد خلک په پېښور کې دي، د اسلام آباد خلک دلته دي، د اسلام سو پېښور خلک په اسلام آباد کې دي. نو دوی وویل کې ډایرکټ خبر وو کې ویل سبا نه لاکډاون دی. نو چې سبا نه لاکډاون دی نو هر څه هلته سټاپ شي، نو هر سړی خدا نه غواړي چې زه بهر پاتې شم. زمونږ بیسیکلی ځکه سټوډنټس خبر وکم، نو ټول د بهر سټوډنټس راغلي دلته په پېښور کې سبق وایي. نو دوی ورته وویل ډایرکټ سبا نه لاکډاون دی، ټرانسپورټ هر څه بند شي. نو سټوډنټانو ته ټول غټه مسله ده چې هغه چې کوم هاسټل کې نو هغه هاسټل نه خو مغو دي ډایرکټ نشي تللی. بله خبره ده چې دوی ځي نو بیا په لاره باندې دا هلی مونږ سټوډنټ یو راغلی یو دلته پېښور کې، زما یو ټیسټ هو، هغې کې زه پیور شوم، واپس روان یم اسلام آباد ته. نو دلته ګاډو ډېره مسله ده، بخي ګاډي نشته، چې کوم ګاډي ولاړ دي هغوی ټریپل فیر لګولی دی، یعنی کې 1500 کرایي ده، نو هغوی 1500 هغوی مطالبه کوي. نو دغه شان مریضان دي، کمزوري دي، بوډاګان دي، ټولو ته مسایل دي. حکومت ته پکار دی چې دې فیصلې باندې دوباره نظرثانی وکړي، که څه پاسبل دي پکې جوړی کی، دا فیصله بدله کی، او لاکډاون کې لږ سمارټنس راولي چې دا ګاډي کولاو شي، خلکو د مسایل ختم شي. جی بالکل، تاسو ته د عوامو خبرې واورې دي، کم چې د مختلفو ځایونو نه راغلي دي، خپلو خپلو علاقو ته، خپلو ضلعو ته ځي، وایي چې یو طرف ته خو ګاډي نشته دی، کم ټیکسیان یا لوکل ګاډي چې دلته ولاړ دی هغه د سلو په ځای 200، د 200 په ځای 400 روپۍ کرایه نو ډیمانډ مونږ نه کوي. بل خلکو داسې هم دي چې هغه راغلي او مخکې نه حکومت اکدم لاکډاون ولګو، او دغه لاکډاون کې هغه دلته گیر شو، وس ګاډي نشته، اوس د مختلف سلور او درې کسان یو ځای کېږي، خپل علاقو ته ځان لګاړي بوکینګ کوي، او په هغه په ذریعه باندې خپل علاقو ته ځان رسي. بل طرف ته عوامو دغه خبره هم وکړه چې حکومت که دا پبلک ترانسپورټ بندوي نو په بی آر ټي کې هم د اس او پیز هیڅ قسم خیال نه ساتل کېږي، هغه دې هم بند کړي. جی